دی نه پس تمنګ باید په دې باندې ځان پوه کړو چې پی ویو وګورو. پی ویو ډېر زیات مهم ده. پی ویو کې باید موږ چې ته متوجه شو، اول دا چې هر پی ویو نه پس ته کیو آر اس کمپلیکس شته ده. په هر پی ویو یو رقم ته دي، یو پی ویو د بل پی ویو سره خو فرق نه لري. جګوالی څومره ده، غټوالی څومره ده، او شکل په کوم شکل کې ده. آیا دا پی ویو چې ده لوړه ده، دا پی ویو د ام په شکل کې ده، او یا نور تغیر لري؟ چونکه دا هر یو کاریکټر چې موږ وویل د پی ویو په برخه کې دا مهم ده، دا د مختلف مرضونو موږ ته نشاندهي کوي. اوس د پی ویو په برخه کې موږ یو څو سیجګانې ګورو چې موږ ته د مختلفو مرضونو په برخه کې معلومات راکوي، یا مختلف مرضونه موږ ته ښیي. په دې سی جی کې که چېرته تاسو وګورئ، په دې سی جی کې د لید توکې پی ویو غټه ده، پراخه ده، او لوړه ده. همداسې په لید تری کې او ای وی اف کې هم ده. د پی ویو پراخوالی او جګوالی دا موږ ته د رایټ ایټریل انلارجمنت یا د رایټ ایټریم د غټوالی. اوس موږ ګورو په دې سلایډ کې تاسې د رایټ ایټریل انلارجمنت په برخه کې تاسې کتلی شئ چې پی ویو د دوو خانو نه غټه ده په هایټ کې. په دې کې د پی ویو غټوالی چې دی هغه د یو خانې نه زیات دی. نو دا د دوو خانو نه که پی ویو چېرته زیاته وي، دا د رایټ ایټریل انلارجمنت دی. د رایټ ایټریل انلارجمنت د ټولو نه مهمه وجوه یا علت چې دی هغه پلمه نه دی، هایپرټنشن دی. اوس پی ویو بیا موږ سره کومک کوي د لفټ ایټریل د انلارجمنت په برخه کې. که چېرته تاسې په دې سی جی کې وګورئ، د پی ویو شکل چې دی هغه د ام په شکل کې دی. تاسې لږ متوجه شئ، د پی ویو په مخکني سلایډونو یا مخکني سی جی کې پی ویو چې وه هغه اوږده وه، لوړه وه، پراخه وه. په دې کې چې دا پراخه ده، ولې شکل چې دی د ام په شکل کې موږ ته ښکاري. په انګلیسي کې ورته بایفیټ وایي. دا بایفیټ اپیرنس د سی جی یا د پی ویو دا د لفټ ایټریل انلارجمنت ښایي. دا مخکې سی جی کې بیا ما تاسو ته وښودو. تاسې کتلی شئ په لیټو کې چې دی د پی ویو چې دی د هغه پراخوالی د 0.04 نه زیات دی، او نوچډ پی ویو ده یا د ام په شکل کې ده. تاسې ام یادم وي، دا ډېر اسانه ده. همیشه ام ته فکر وسیږئ که چېرته پی ویو د ام په شکل کې وي، دا د لفټ ایټریل انلارجمنت ښایي. لفټ ایټریل انلارجمنت د ټولو نه مهم علت چې دی هغه هایپرټنشن دی یا فشار دی، د وینې فشار دی. دې نه پس ته باید موږ په دې باندې ځان پوه کړو چې د پی آر انټرول څومره دی. پی آر انټرول ډېر زیات مهم شی دی. په دې باندې پوهېدنه دې لپاره ضروري ده چې موږ پوه شو چې کوم بلاک خو نشته دی. نورمال د پی آر انټرول وخت چې دی د 0.12 نه نیولی تر 0.20 پورې دی. تاسې لیدلی شئ په دې سلایډ کې د کې د پی آر انټرول چې دی هغه د 0.12 نه تر 0.20 پورې دی، چې تقریبا د 3 نه نیولو تر 5 وړو خانو برابر دی. په دې کې که تاسې وګورئ د پی آر انټرول چې دی هغه 0.12 دی. تقریبا 3 خانې دي. که موږ وګورو تقریبا 3 خانې برابرېږي. د پی آر انټرول چې دی د دې لپاره مهم دی که چېرته پی آر انټرول زیات وي، نو دا چې دی دا د مختلف هارت بلاک د فرسټ ډیګري، سیکنډ اینډ تھرډ ډیګري هارت بلاک په برخه کې موږ سره کومک کوي. او که چېرته دا ډېر وړوکی وي، نو دا د وولف پارکنسن وایټ سنډروم دی چې په هغې کې د هغه په پېژندنه کې موږ سره ډېر زیات کومک کوي.
زه دا غي په تفصيل کې نظم دا په ما په اند لیکچرونو کې زه د مختلفو مرزونو ای سی جی ګانې په برخه کې معلومات ورکول غواړم او هغه کې به زه ولف پارکنسن وایټ سندروم تاسو ته تشریح کوم. خو په دې د دننه مې یو ای سی جی راغستل که تاسو چیرته وګورئ په دې ای سی جی کې د ټولو نه مهم شی دا دی چې د پی ویو د کیو آر اس کمپلیکس په منځ کې چې کومه فاصله د پی آر انټرول چې ده هغه ډیر وړوکی ده او دا د وړوکوالي سره سره چې دی که تاسو چېرته وګورئ د آر ویو چې ده دا د ډلټا ونې ده دا د ولف پارکنسن وایټ سندروم غټه نښه ده. بل موږ باید په دې باندې ځان پوه کړو چې اکسس د ای سی جی څنګه دی. دا نارمل اکسس دی. نارمل اکسس د ای سی جی تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ چې نارمل اکسس د ای سی جی چې وي هغه د منفي دېرش درجو نه نیولې ډیګري نه نیولې تر نوي درجو پورې وي. که چېرته دا د منفي دېرش درجو نه زیات شي نو دا لفټ اکسس ډیویشن دی. که چېرته دا د نوي درجو نه زیات شي دا رایټ اکسس ډیویشنز دی. رایټ اکسس او لفټ اکسس ډیویشن چې دی دا خپله ډېر مهم شی دی چې موږ ته دا وایي چې په قلب کې څه مشکلات امکانات شته دی. تاسو اوس وګورئ دې دپاره یو عادي او اسانه فارمول دی په ډېر اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې په ای سی جی کې دا معلوم کړئ چې دا رایټ اکسس ډیویشن دی لفټ اکسس ډیویشن دی او که دا نورمل اکسس دی. اولنی ای سی جی کې که تاسو وګورئ په دې کې فارمول دا دی چې تاسو به همیشه لید 1 او لید 2 مقایسه کوئ یا ځینې وخت لید 1 یا ای وی اف مقایسه کیږي. که چیرته په لید 1 کې د ای سی جی کیو آر اس کمپلیکس مثبت وي او په لید 2 کې هم د کیو آر اس کمپلیکس مثبت وي نو دا نارمل اکسس دی. که چیرته په ای سی جی کې تاسو وګورئ په دویم ای سی جی کې زه تاسو ته ښیم که چیرته په دې کې لید 1 کې کیو آر اس کمپلیکس مثبت وي او په لید 2 کې کیو آر اس کمپلیکس منفی وي یا په ای وی اف کې کیو آر اس کمپلیکس منفی وي دا لفټ اکسس ډیویشن دی. اوس دریم ترازو تاسو وګورئ په لید 1 کې کیو آر اس کمپلیکس منفی دی په لید 2 کې کیو آر اس کمپلیکس چې دی هغه مثبت دی دا رایټ اکسس ډیویشن دی. د رایټ اکسس ډیویشن او د لفټ اکسس ډیویشن مختلف فلتونه دي هغه به زه تاسو ته پسته تشریح کړم. اوس چې دی باید موږ دا وګورو چې د کیو آر اس کمپلیکس په کوم شکل کې دی. کیو آر اس کمپلیکس غټوالی لوړوالی جګوالی او شکل بیا مهم دی لکه څنګه د پی وی په برخه کې موږ تاسو ته مو وویلې. نارمل کیو آر اس کمپلیکس چې دی د وخت تقریبا د 0.12 نه باید کم اوسیږي. که چېرته دا وخت 0.12 ثانیو نه زیات وي نو دا امکان لري چې دا به رایټ بنډل برانچ وي یا لفټ بنډل برانچ وي. دې سره سره بل د کیو آر اس کمپلیکس کې موږ سره کومک کوي چې د وینټریکولر هایپرټروفي برخه کې موږ هم پوه شو چې دې مریض ته وینټریکولر هایپرټروفي شته ده یا نه. په دې سلایډ کې زه تاسو ته د رایټ او لفټ بنډل برانچ بلاک په برخه کې د ای سی جی ښیم. زما چپ خواته رایټ بنډل برانچ بلاک ته او چپ طرف ته مې چې دی هغه لفټ بنډل برانچ بلاک ته. پی سی جی کې که تاسو متوجه شئ پی سی جی کې په رایټ بنډل برانچ بلاک کې کیو آر اس کمپلیکس به غټ وي د هغې وخت به د 0.12 ثانیو نه زیات وي او که تاسو وګورئ په هغې کې په وی 1 کې تاسو ته به د آر اس آر په شکل کې د کیو آر اس کمپلیکس ښکاري. دا د ټولو نه غټه نښه ده که چېرته تاسو ته په وی 1 کې آر اس آر په شکل باندې کیو آر اس کمپلیکس ښکاره شو نو دا رایټ بنډل برانچ بلاک دی. په لفټ بنډل برانچ بلاک کې چې دی بیا هم د کیو آر اس کمپلیکس وخت چې دی هغه د 0.12 ثانیو نه زیات دی او په هغې کې تاسو کولی شئ چې په وی 1 کې تاسو وګورئ چې کیو آر اس کمپلیکس ډیر پراخه دی او په وی 1 او وبخښئ په لید 1 او وی 6 کې چې دی کیو آر اس کمپلیکس بیا پراخه دی او د هغې کیو آر د نوچ غونې
یو شکل ورکړی دی. په آینده ای سی جی کې زه تاسو ته ښیم چې څنګه په اسانۍ سره تاسو پیژندلی شئ. اوس په دې سی جی کې که موږ وګورو په لید ون کې کیو آر اس کمپلکس ډېر پراخه دی، بلکل تغیری خوړلی دی، د 0.12 ثانیو نه زیات دی او د ایم په شکل کې دی، نوچ دی. دا لفت بنډل برانچ بلاک دی. همدې شکل کې چې دی تاسې کتلی شئ چې پی وی 6 کې او پی وی 1 کې هم تغیر خوړلی دی. په رایټ بنډل برانچ کې لکه څنګه چې تاسو ته ما ویلی، پی وی 1 کې د ټولو نه اسانه فارمولې دی آر اس آر ویو. که زه تاسو ته اوس په دې سي جي کې وښیم، په وی 1 کې تاسې کتلی شئ چې دا آر دی، ب اس دی او ب آر دی. دا آر اس آر ویو پیټرن دی، کیو آر اس کمپلیکس پکې غټ دی، نو دا د رایټ بنډل برانچ ای سي جي ده. په هایپرټروفي کې د ټولو نه زیات دا وي چې رایټ وینټریکولر هایپرټروفي موږ څنګه معلومه کړو. په رایټ وینټریکولر هایپرټروفي کې چې دی د ټولو نه اسانه چې دی موږ یو فارمول په وی 1 او وی 2 کې استعمالو چې هغه موږ ته وایي چې د مریض رایټ وینټریکولر هایپرټروفي شته دی که نه. موږ په دې سلایډ کې ما تاسو ته دوه ای سي جي ګانې ښودلی دي. یو ای سي جي زما چپ طرف ته ده، یو ای سي جي مې چې ده ښي طرف ته ده. که چېرته تاسو وګورئ په چپ طرف ته ای سي جي کې په وی 1 کې چې ده هغې کې آر ویو نشته ده، او په قرار په مرور د زمان سره آر ویو بیرته جوړیږي تر وی 6 پورې. که زما راست طرف ته تاسو راست طرف ته ای سي جي ته وګورئ، په دې کې په وی 1 کې د اول نه آر ویو شته ده، او په مرور د زمان سره په وی 2 کې دا غټیږي او بیا په وی 6 کې وړوي. دواړه ای سي جي کې ډېر واضح فرق دی. په یو کې آر ویو په وی 1 کې نشته، په دویم کې چې ده آر ویو په وی 1 کې غټه ده. که چېرته تاسو آر ویو په وی 1 کې وګورئ، نو دا رایټ وینټریکولر هایپرټروفي ده. او دې دپاره اسانه طریقه دا ده که چېرته تاسو دا وګورئ، څنګه چې تاسو ته مخکې ما ویلي دي، که چېرته د دې سایز د آر ویو سایز د 2 ملي میټرو نه زیات وي، دا رایټ وینټریکولر هایپرټروفي ده. اکثر وخت د رایټ وینټریکولر هایپرټروفي سره تاسو رایټ اکسس ډیویشن هم کتلی شئ. رایټ اکسس ډیویشن تاسو ته ما مخکېني سلایډونو کې ویلي که وګورئ، لید 1 کې نیګېټیو ډیفلکشنز دی د اس ویو، او لید 2 کې چې دی هغه پازیټیو دی. نا فارمول په اساس باندې که چېرته لید 1 نیګېټیو وي او لید 2 پازیټیو وي، نو دا رایټ اکسس ډیویشن دی. د رایټ وینټریکولر هایپرټروفي د ټولو نه مهم علت چې دی هغه لفټ هارټ فیلیر وي. اوس لفټ وینټریکولر هایپرټروفي د ټولو نه اسانه ده، موږ لید وی 1 ګورو او لید 5 یا لید 6 ګورو. په دې کې موږ چې ده د کیو آر اس کمپلیکس ګورو، او دا د کیو آر اس کمپلیکس کې چېرته د 15 ملي میټره چې د اووه غټې خانو برابر ده، که دې نه که زیات وي، نو دا لفټ وینټریکولر هایپرټروفي ده. په هغه سلایډ کې تاسو ته ما وښودل، زه اوس په یو دی سي جي کې که تاسو ته زه وښیم، دا یو دوه درې، او په 5 کې یو دوه درې څلور پنځه، پنځه او درې اته کېږي. که یوه خانه د 15 ملي میټرو برابره وي، نو اته چې دی دا 30 ملي میټره شو. 30 ملي میټره که چېرته دا دواړه وي، دا لفټ وینټریکولر هایپرټروفي ده. دې نه پسه باید موږ کیو ټي انټرول وګورو. د کیو ټي انټرول ډېر زیات مهم دی. مختلف مرضونه کیو ټي انټرول اوږدوي، او باید موږ په دې باندې پوه شو چې کیو ټي انټرول اوږد دی که لنډ دی.
زما چپ طرف ته کتاب سی پی سی جی کې وګورئ پاغه کې نورمال کیو ټو انټرول ده زما خي طرف ته کتاب سی وګورئ پاغه کې اب نورمال کیو ټو انټرول ده فارمولې ډیر آسان ده د کیو ټو انټرول لپاره باید دوا ار ار ویو منس کې چې کوم خاني دي وړي خاني دا غینه باید د کیو ټو انټرول د نیم نه کم وسیږي کومه چپ خواته ګورو پاره کې دا دو ار وی منس کې فاصله چې دا ار او د دی ار وی منس کې فاصله چې دا هغه د درشت وړو خانونه خانو پورې ده او د کیو ټی فاصله چې دا هغه لس وړې خانې دي نو لس چې ده د درشت د نصف نه کم ده نو دا نورمال سی جی ده په همدې شکل باندې که تاسو په خي طرف سي جي ته وګورئ په هغې کې د دوو ار ویو منځ کې فاصله چې د هغه اوولس وړې خانې دي او د کیو ټي منځ کې چې کومه فاصله ده هغه دیارلس وړې خانې دي دیارلس چې دی د اوولسو د نصف نه زیات ده د نیم نه زیات ده نو په دې کې د کیو ټي انټرول چې دی هغه پرولانګ ده کیو ټی انټرول دا یو سی جی تاسو ته مخود نه ده په دې کې کیو ټی انټرول وګت ده دی نه پس بعد موږ په دې باندې ځان پوه کړو چې په دې سی جی کې کیو ویو شته ده کنه کیو ویو ډیر زیاته مهمه ویو ده که چیرته وي نو دا اکثره د مایکارډل انفاکشن د اوسني یا د تیر شوي مایکارډل انفاکشن نښې ښایي په اکثره کې د کیو ویو چې ده په لید 2K اپ AVR کې دا په 2-3 AVR کې دا نورمال وي او دې لپاره دا مهم وي چې باید موږ په دې باندې ځان پوه کړو چې د کیو ویو ډیوریشن چې دی هغه د 0.04 نه کم اوسیږي که چېرته دا د 0.04 سکنډو نه زیات اوسیږي او لوړوالی د آر ویو د یو په درې برابر وي نو دا کیو ویو چې دا پیتولوژیکل کیو ویو ده دا د دې نښه ښایي چې دې مریض ته د مایکارډل انفاکشن شوی و پخوا یا اوس ورته ریسنټلي شوی دی اخرنۍ برخه د دې لیکچر د باید موږ په دې باندې پوه شو چې ایس ټي سیګمنټ او د ټي ویو په ای سی جی کې څنګه ښکاري دا ډیر مهم دوه آثار د پی سی جی کې چې د ده په پیژندنه کې موږ کولی شو چې د انجانا اسکیمیا او یا مایکارډل انفاکشن تشخیص په هماغه ځای باندې وکړو چونکې دا ډیر مهم فاینډینګز زه غواړم چې دا په آینده کې د یو وړوکی لیکچر د ایسټي سیګمنټ او د ټي وی په برخه کې تاسو ته وړاندې کمه چې په هغه کې به زه تشریح وکړمه که چېرته ایسټري سیګمنټ الیویشن وي په کومو لیډونو کې د قلب د کمې برخې نمایندګي کوي او د کمې برخې په برخه کې موږ ته وایي چې هلته مشکل دی یا ټي ویو چې ده چې څومره ډیپریشن شوی یا ټي ویو انورژن شوی وي هغه په کومو خلکو کې نورمال وي په کومو بیا هم په دې کې که تاسو وګورئ په دې سي جي کې ما د مایوکارډل انفاکشن دا یو سي جي ده که تاسو دې ته متوجه شئ په لید 2-3 او ای وی اف کې د ایس ټي سیګمنټ الیویشن شوی ده نو دا انفیریر مایوکارډل انفاکشن ده او که تاسو وګورئ په لید وی 1 کې وی 2 کې او په وی 3 کې تر سهاده پورې ریسیپروکل ایس ټي سیګمنټ ډیپریشن شوی ده دا انټرولیټرل مایوکارډل انفاکشن په دې کې تاسو لیدلی شئ چې په لید 1 کې د ایسټي سیګمنټ الیویشن ده او دې سره سره ای وی ایل کې ایسټي سیګمنټ الیویشن ده او ورسره په وی 2 وی 3 وی 4 وی 5 او وی 6 کې ده په اخر کې یو جان تشکر ستاسو د وخت او د لیدنې په دې سلایډ کې ما خپل د ایمیل ادرس لیکلی ده که تاسو چیرته کومه پوښتنه لرئ نو زه به خوشحاله یم چې تاسو ته ځواب درکړم یو ډېره مهمه خبره چې په آخر کې زه ویل غواړم هغه دا ده چې
په دې دواړو پریزنټیشنونو کې که تاسو فکر وکړئ د سلایډونو په اخره کې لیکنه هم شوې ده. دا لیکنه ډیره زیاته مهمه ده. تاسو کولی شئ چې د دې لیکنې څخه استفاده وکړئ او خپل ویډیو په همدغه باندې بند کړئ او وګورئ دا لیکنه چې دا د هغې سلایډ کوم سلایډ کې ما د یو قسمت په برخه کې خبرې کړې لکه د مثال په طور باندې د پی وی په برخه کې مې خبرې کړې دي، د هماغې پی وی تشریح په لیک کې هم شته دی. نو هیله لرمه چې دا به تاسو ته د ای سی جی په پوهه کې نور هم کومک وکړي. ډېره مننه.